دی طالبانو بدنامه ول کا حقیقت سلیم صفای وای طالب مشران د پاکستان تذکری لري او تورزی مخ کې دی یو طالب وزیر واده هم پی خبر کې وشو جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ د پاکستان مشهور خبریال سلیم صافی د شنبې په ورځ د لړم په 13مه د جنګ په نوم اردو ژبې ورځپاڼې کې لیکلي چې د طالبانو د کابینې ځینې غړي پاکستاني پیژندپاڼې لري. د ښاغلي صافی لیکلي څه موده وړاندې د طالبانو د کابینې د یو غړي د کورنۍ د واده مراسم د کابل پر ځای په پیښور کې ترسره شول. د هغه د تحلیل له مخې چې په جنګ ورځپاڼه کې خپور شوی راغلی چې د اټکل له مخې د طالبانو شاوخوا 15,000 غړي پاکستاني پیژندپاڼې لري. په دې تحلیل کې راغلي چې د طالبانو پخواني مشر ملا اختر منصور په 2018 میلادي کال کې د امریکا د بی پیلوټ الوتکې په بریډ کې ووژل شو. د هغه په جیب کې هم پاکستاني برېښنایي پیژندپاڼه وموندل شوه. هغه مهال چې ښاغلي منصور له ایران څخه پاکستان ته روان و، په بلوچستان کې د امریکا د بی پیلوټ الوتکې په نښه کړ. یو شمېر شنونکي بیا وایي دا خو څه نوې خبره نه ده. د طالبانو کورونه خو تېر 15 کلونو راهیسې پاکستان کې وو، خو اوس پاکستاني ریاست د داسې خبرونو په افشا کولو ولو غواړي د طالبانو محبوبیت ختم کړي. د جنګ ورځپاڼې په تحلیل کې راغلي چې دا مهال پاکستان کې د افغان کډوالو بېلابېلې کټګورۍ ژوند کوي. د ورځپاڼې په پاکستان کې میش افغان کډوال په وو بېلابېلو کټګورۍ ویشلي دي. د دې تحلیل مخې له دغو ډلو څخه هغه افغانان دي چې په تېرو دوو کلونو کې د طالبانو د غچ اخیستو له ویرې پاکستان ته پناه وړې ده. په دې کټګورۍ کې پخواني دولتي کارکوونکي، هنرمندان، مدني فعالان او د بهرنیو بنسټونو همکاران شامل دي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.